نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون ده منز متعلق خبرم شروع کړی و چې منز ډیر لوی اهمیت لري او دا غیره پاره دا اللہ ذو الجلال پا دربار کی پاغا طریقہ حاضری پا کار دا کما طریقہ چی منگتا رسول اللہ مبارک خود لیدا بیا دا او دس دا پاکوالی دا تیمم دا رنگی دا غسل او دا اذان متعلق سباز مسئلے میں تیر شو جمعو کی در تا بیان کری دی نن با دا منز متعلق یا وسانا غند خبرتا ستوکم چه کم طریقه باندی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منس کردی رونو دایو سوچ پکار دی چه دا منز دا اللہ ذو الجلال پا دربار کی زمونگ دا پارا یا رازداری دا او بیا کسڑی سوچو کی نو دا دا خدای پاک یا دیرلوی فضل او کرم دی اللہ تا ادری دل دی او دا خدای پا کور کی ادری دل دی جی اللہ تا دا اللہ پا کور کی یو سڑی ادری گی دیر انسانان دا سی دی چی دا غی منس پا نصیب نی بانگوی منزل نرازی دا جمیر وزی منزل نرازی اغی دا اللہ دا دے فضل نمحروم ای او الحمدللہ چی کم مسلمانان بانگ ووری او دی منزل راشی دا اللہ غازیم فضل پر آغی دا خدای رحمت پر آغی دے خدا گویا کہ دے خپل کور تراو بلو حضرت عطا یو سڑے تیر شوی دے او ډیر لوی محدث او یو صوفی انسان تیر شوی دے اغه یو وینزا واغشتا کور تراو است نا اغه وینزا د شپې پاسې د الله عبادت وکاو چې الله ته او درې دا اوس دا مالک ویخ دے خدان غل غند او دک چې دا وینزا ګورم چې دا سنگ منس کوي سمره کوي دا سکه د شپې چې پاسې دا اوین زیلا وال خود دسو که خواب پا قلار و بیاد آغی نپس اللہ تا ادری دلو منزیو که دیر ساتی منزو که او بیاد منزی نپس لاسونا اللہ تا خوارکلل او دعای کولا دا عام قیدر چی او سلی دا عبادت نوزگار شی او دا عبادت نفارغ شی نو پا کار دادو چی بیا اللہ تا لاسو چد که او دا خدای نا دعاو غواری اذا فرغ تفن سب ذکلت دے عبادت نہ فارغ شے لغون دے زان اللہ ذو الجلال تا پزارے کا زان لغون دے خدے طرف تا متوجہ کا زان باند لگ تکلیف و کڑو نورم تیر کا او خدے تا مناجات او زاری و جزیو کا نو داوین دے چے اللہ تا لاسون اچت کلل نو سرونو دعام دا دعا پا طریقہ پکاری لکه انسان نه او سړی پیسې غواړي خیر غواړي نو باز انسان راشي غا په سخت الفاظ وي سراکا نو څوک دې زمړ خپل کار کا څوک راشي غا ويرا نو خدای په نوم یو روپیا راکا که چاړه مانی ورکی که نه مانی نه ورکی او څوک راشي غا خپل عاجزي بیان کړي را زیاته اچانک غوښتنه کوي دا غل غوندي صفاتو کی نو سړی خامخالې نرم شي شي ولا ورکی دارنگی دا اللہ نا غختلم دا غصی طریقہ بانے پکار دی دا خدای نا چکلتا غختنکے پا دا سی طریقہ با دا اللہ نا غختنکے چی دا خدای با لگ سپتو کے او خپل زان با عجزی اخکارا کے او دا اللہ او دا خپل زان میانس کی او نارابطا بام جوڑا کے کسلی چا نا غختنکے انو ورطوی تا دا ما رشتہ دارے
یا تا مسلمان او زم مسلمانه یا خدایم شریک تی قرآنم شریک تی نو آغا واسطه بخام خواه پیش که نو دی وینزی چی کلا من نفارغش ونو اللہ تعالی سوچت که لاول خوی دا خدای حمد او سنووی دا خدای تعریف او صفت او که او دا آغی نپس آغا واسطه چی پیش کهی وی اللہ ستا دا آغا محبت پا برکت بانده چی ستا ما سر خدای کم امینه دا دا غی پا برکت دا خدای دا سوال کم چی دا ما دا دعا قبول کن روز دا دعا گانه کولی نو خدای پاک تاوی چی یا اللہ ستا دا آغا محبت پا برکت چی اللہ ستا ما سر دی دا ما دا دعا قبول کن پسی دعا ہوئی نو دی آتا دی خپل سردار والا آواز ورکوی وینزی غلط خبر دی اکرا دوکا شوی خطا شوی وی ولی خطا شوی وی تلی الفاظو تا سوچو که تاسو وی تا خود دووی چی خدا استا دا آغا محبت پا برکت استا ما سر دی تا دا سبت لگو چی تا سر دا خدای منشتاو که نشتا دا سی وایا چی خدا زما دا آغا محبت دا برکت نچی دا ما تا سر دی اس ار چا تا خپل امین معلومی دا بل خوات نی معلومی دا ما استا سر امین دا ما تا معلومه دا استا امین ما تا اس پتہ نہیں لگی چیستا ما سر محبت او مینشتا او کنشتا وی غلط تی وی تالا دا سے پکارو یا اللہ دا اغی من دا برکتنا چی کم محبت او مین دا ما پذل کی تا سر دا اغی دا برکت دا دعا قبول دا سے موائی چی خدا استا دا من دا برکتا استا ما خدا سر امین اس پتہ لگی دا اللہ سر اشتا کنشتا او این دا و تاوی ما ٹکوی لی دی پی سنگر ٹکوی لی دی تا تا سپتہ لگی چی دا خدا تا سر امین اشتا کنشتا وی که دا اللہ ما سر امین نوی نو پا دینی مشپا بے زانتا نو درو لگا لکہ ستا گوندی بے دے کٹ کے زمو دا کڑیو ماو بس خوبو ناو میں کول خدا خدا ما سر امین دے نو دا لکی را لگا خپل محبت او دا دیمون محبت چولے دے اپا دا نی مشپا کی را تا دا خوب بدی کو دا خوب نی را لنفرت پیدا کو او زان سر را لمحبت پیدا کو زکا خدا پاسے دا ما او دس میں کو پا یا خوب او خدا تا ادرے دا واقعی تیو سلی منزل را آگی کنا او دی خدا تا ادرے دی دی پویشی که دا اللہ ما سر محبت و مینشتا زکا خوی دی کور تراوست موزان تیو در علم کنا او باقی دا اللہ کار دی او باقی ستا کار دی پس ای طریقہ والا منسکے که پا غلط طریقہ والا منسکے یو بل سلی دی اگه یو مرئی اگشتے ہو مرئی کور تراوان کرے دی مرئی یا سامان اگشتے ہو دا کور دا پارا سامان واغشت یو مزدور تیواز کلی راشا ما سلا سامان کور تا یو سا اکثر دی بازارونو که دا پند والا مزدوران گرزی لیر خدا دومر پیسے با در کم و دا سامان ما سلا کور پوری یو سا ا مزدور چه کل سامان پا اوگا که او سامان زلالل دا ما خام بانگی ہوئی دی مالک تا ہوئی چه سیر دا ما دا مسلمان ما بانگی ہوئی او زو ارزم دی جماعت که دا منز کو ملانا جمع خرابی گی اچه کم آقا دی و سامان اغشت تیر اغاو تاوی خپل کار که و منز ببیا که مال سامان بکور ترسه او بیلمازو مسلمانو اغام خو بیلمازو وی ناز بخپل منز کو اغی نپس بسامانو لوم اخان بابا و تا غصه شو ورتوی ندا ما سامان بوری ما سر پیسی کردی دی بیا پیسی ندار کم ما سر بسامان کور تاوری پا بانا وقت کی اغی نپس تپیشو منزو ندی پیشا بس اغا نو کار خس سالی و منگزار سالی سامانی و تا پا غزه بانده که خود و یو پیسم مرا که و دیده پوری مدر لخیراتی را اولو که پا خپل اولو که پا بلکی اولو اولو زده منزل لالو نا خان بابا چی پیشو چی یه را سامان خوی را تا که خود و دا سالی خود پوره منگزار ده و پیسی که اقا مزدورین پریدی خو منز که نو ورطوی چی دست کار ده اوز بیرا لسو کوری خدا منزو که خود اگزر رازا و نا بزا ما خود اقا نما خان منز بس منز کم رازم وی چی منزو که بس رازا دا مزدور چی ورقی دا ما خام دری رکات فرز امام سر اکل ورپسی دو رکات سنت اکلن ورپسی پا نفلو نو دری دو خم از ادار پسی طریقه و دو رکات سلور یا شپگ اگا وابی نفل شور اکلن خلق طول دا منزن و جماعت نلالل و خان بابا اگو سر چی خزا ظالم مانا کم خواب پت شو طول و خلق و امامم دا جماعت اوت خلق مواتل او دی ولار دی تراوی شروع کردی دی کسی چلے شروع کردی دی اوز دا سمخی تک سور دی پا ما خونا وقت شو دیکھ دی دی جمعہ تراوی تا
هراغي خان بابا وتغو سوق لك خوارشتنا طول خلق لو وتلو تاب جمعات كي سكول فما دينا وقتك لما خود در منزي جادت در كده تا دمر وخوالي والو انا وكر ورتوي جيد خور اتلم خوزي نرا پري خودم لخور عروان شو ما خوني را پري خودم وي چا نرا پري خودي داسه سوق بي جيد ما مزدور دي بان كي وي او يا سوق تي وی آغا ذات چه تی ده جماعت نا تی جماعت تا دن نا نپری خواده زا آغا ده جماعت نا بار نا پری خواده او سنگا تا بی خدای خدا مطا نو نوی نا که او سلی مانزه تا شوقی کن اللہ و لالدان ترا مایل کی دو رکاتو کی ال تر دنیا سلی و تا ولار دیا کار دی بیا و تا خدای پا دی دلکی واچول چراشی و دو نورو موکا شوقی و دو نورو تم پیدا شو بیا و تا اللہ پا دلکی واچولی و دو نورو موکا نو شوقی و دو نورو تم پیدا شو نو چه تالا اللہ دا منزه شوق پا دیگه که اچی دو رکاتا که بیا شوق بیا دو رکاتا که بیا شوق دازی شوالا که چه تا زان اللہ زان تا بلی و بلخوا دی نپری دی نو موزو اللہ تا ادری دل دارونو دا خدای فضل دی دا اللہ کرم دی او دا با وی خاما خوابا وی چه دا خدای لوی احسانو شو دا خدای لوی فضلو شو دون دنیا پات شوا و زما پزلکی دا موز محبت واچو او دا دنیا کارون و عرصه و بستره می گرم پریخ او دا خدای تعالی منزل را لیم او دا مونگ بس منزی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه با دو رکات منز کهو چه دا ماس خطن منز بی اوکو تر سبا پوری با ولالو صرف دو رکات منز یو دل بی قرآن پا یو رکات که ختم کو بل دل بی قرآن پا بل رکات که ختم کو منز دیتا وی امام احمد ابن حنبل دا شپی با عمومن دری سوا رکات نفل کول او با که دری سر ورکاتا او سمونگ شل لکاتا تراوی دی اغم اغم مولا پسی دو چی کم مولا مونگ تا پتی چی لکل کلاشن کوب گنده یو درته و باسی چی کم پا اتمینان و پا قلار تراوی که اغم پسی مونگ تراولم نزو اغم مولا پسی مونگ منز کهو چی زر اخلاص کی دسار منز اغم مولا پسی کهو چی کم سونا زر منز کهی او زانت اخلاص سی عادت لمون خراب ده دری سو رکات نفل دا با امام احمد ابن حنبل جناب دا شپی کو اللہ تا با ولارو خوان بیاور کو دی منزو دا باس خطان پا و دست بی دا سار منزو نکل سلوی اخکال امام ابو حنیفه رحمت اللہ دا درست خبره دا بعضی خلق پی اعتراض کی غلطه کی بلکل ثبوت سر ثابت خبره دا چه امام سب رحمت اللہ علیه سلوی اخکالا دا باس خطان پا او دست سار منز کرده او با کسو یو رز دغه بزرگانو که مونته ده نو په دومره لویه مجاهده او په دومره لوی مشقت او په دومره لوی تکلیفونو باندې مونته ده نورو مونز تاو دسو که وقت ده لگونده اگه ده دنیا وقت ده بلخوا که یخی و ببانده رو دسو که او بیا ده آقه نپس جماعت تراله برا کار روزگار ده پریخوت نو پا کار داده چی منز پاگه طریقه او که چی کم طریقه مونگ در رسول الله مبارک خود داده کرد ولی که پا غلط طریقه دی منز او که نو بجیره دی چی سواب بده شی دا منز بدر تواپس بده مخلولی او حدیث که رازی نبی علیه السلام فرمایی دیر کردی او سلی منزو کی اگه منز داده چی اللہ تلار شی او رسیگی الهی اسعد کلم الطویب دا خواه عمل اللہ تخیجی والعمل الصالح یرفعوه دا خدای پاک دا پورتکیگی نو چه اللہ تلار شی نو خدای پاک خو پوی شی چه دا خو اللہ خو پی پوی دی خبردار دی چه دا خو اغا مند چه روح پکی نشتا ملی دی ملی وی دا واپس دا پدی مخورو گردو بی او بلکه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا قیامت نمخ کی خیر زمانه کی دا سی خلق بی چه شپیت کالا با اللہ تا منزون او کی یو منز بیم قبول نی شپیت کالا با خدای دا منزون او کی بیل مازا بنی یو منز بیل اللہ پا دربار کی قبول نی او فرمائی نبی علیہ السلام چی جمعتو نبا آبادی اعلا جمعتو نبای منزگزار با پکریو زیادی او اعلا داس جمعت بای چی تماشی با خلق کئی منزگزار با پکریو زیادی در خلق با منزل رازی لیکن فرمائی پیغمبر علیہ السلام چی منز با پکی دا یوم قبول نشی رسو گو رینن پدے پی خور کئی دے کلو کسون اعلا جمعتو نجوڑے گی اما آگا پیشن گوئی دا او دے مشراو نتا پوسو کہ دمرا منزگزار مخ کی مانزے کیوں لکا اس چی سمرا دی نا پخوا خلکو دمرا منز نکا لکا اس چی سونا منزو نکی لیکن حقیقت باندے کہ منزوچ اکو دا نبی علیہ السلام وینا دا بس خلید منز قبول کی نو
او فرمای نبی علیہ السلام گورا دا غی الفاظ دی که رکو سیو کی سجدہ بے خراب ہے که سجدہ درست ہو کی رکو بے خراب ہے که رکو سجدہ دوارا ٹھیکو کی نو جلسہ و قومہ بے خراب ہے او چی کل سلامو کر دی دا پتا بوتاو دلگی چی سلور میں اکڑل کدرے میں اکڑل دو میں اکڑل کدرے میں اکڑل دا معلومات بورتاو نشی یار تاسو سوچو کہ پیغمبر علیہ السلام چی سو اینا کردی دا حقیقت دے کے نہ دے بالکل حقیقت صحیح طریقہ باندی منز سب کئی منز اگا منز دے چی کم منز کستا توجو رب العالمین تی تو ایز خدای تولارے یو سلے دے او اگا یو افسر لے ورزیر دنیا یو افسر لے نا اگا سوم را زان لے گیر برش کیو سونا سر زان لے برش کیو جامع پاک واغون دیو اولان بیو مخصا پاکیو پڑی لوی ٹاٹ او پاٹ کی دی ورشی ولی دا ما فلان کی افسر سر فلان کی وزیر سر فلان کی گورنر سر دا ما ملاقات تے او پا دی منزکی دا مونگا استاس ملاقات در بلالمین سر دے او نبی علیہ السلام فرمائی ہم چی خدای سر ملاقات کی دا لگو دے پاک کا او دسو کا یا غسلو کا جامع دیم پاک کا دا غا عام جامع چی مونگی کاروبار تا چو سیاب بزلہ دے کی گوری مز مکروحا دے پاکی جامع مانزت آگون دے کل جامع باغون دے خشتہ جامع باغون دے او دا کار جامع کی او خدا دے چی سخت ضرورت تے کوستا مثلا جامع بدلے نو وقت در نزی نا نا کدا سی وقتی خو بیالا خبر دا گلی چی وقتی اگا لرے کوا دے او دوست ملاقات لدے خود دا کار جامع کی نزی خدا لدے دا کار پا جامع کی دے اللہ کا کل مزیدار جامع واغون دا پاک دے باندے ادھرے گا او اللہ تمخ کا پدے خیال چی دا ما دا اللہ سر ملاقات تے خدای تا مقام خود رے گا مولی سے ابدی خدای پاکو بخی اگا ما تا یہ خبر کوئی جو لنبی حج لتلما نو اگا نا ما تا پوزو نا کول نو ما تا یہ چی گورے یو جوڑا دان سر دا مدینے منوری دا پار نوی یو سا چکل مدینے منوری تا لال شے نو ال تا مخپل بیلڈنگ تا چی ور شے نو والام بے او پا دینیت مولام بے چی زد مدینے منوری تا دا نبی علیہ السلام ملاقات لزمان لکه یو دوست چیره دوست ملاقات لدین زان خشته کئی نو او بلان بیو نوی جامع باغون دی زلی بنا گون دی خوشبوی با پوری کنو پیغمبر علیہ السلام نبور شی نو سلی چی پا دغا سوچ و پا دغا نیت و نو فیده ریرش وکنه نو چی تا خدای لرازه نوم دقا سوچ پڑا کیو کا چی دا اللہ ملاقات لزم مناجات رازداری و سرکم وجود با پاک که استنجا با اوکی چار دام با اوکی جامع کل واچوا او بریر اطمینان تو جمعات ترا شو درے گا اللہ تا تا گورا چا استاد دعا استاد منز بیا اللہ قبلے او کے نقبلے حضرت علی رضی اللہ نو یو غشی باندے لگے دلے مجھے پا غشیو لگے دا نو غش آغا زمانہ کی خدا نشیست دلے نوی کنا چی سلی بے نشک و بیا بیتے غشیست او غشیم داستی تاسو که غشی لی دیوی نو دے غشی لیاسی وزار جوری کلی چی آغا دا انسان پا وجود کی ننوزی نو چی بیا رو باسی نو آغا انخطی ننوزی وزار گون دیوی نا غشی خو پا جنگ پا غشیو لگی دا خدای او دیس رسو کو غشی خو وطل گرانو زکا نشی و پریشنو نو قصه خو نوا چه دا مشورا ورک لالکا چی دی پا منزو دریگی دا غشی تیو در اوباسه چی دی سنگ پا منزو او دری دا چی پا منزو با دری دا طول بلا چی دا بیا اس طرف تا توجه بینوا نا کسان را در ناغی و لاغشی تیو استا ناغی نوی نم روان نشو دکا غشی بانده خو آغازه بند و زخم نو بیا سیب سرا غشتی دی ساغ زمانه سے دارو درمل اگه والا پا زخم چولی چی اگه بینه پیدرو لیده والا او دی سپل منز که لگی آده نو چی دا منزن اوزگار شو ویر دلتا کسی شور مور نو دا تاسو سلا را جمع شوی وی داوتا پتا و نلگی ده چی دا ما دا وجود نغش چو ویستا و زغی خو درد کوا و ویرات اطلاو دی پاگیم پوی نشو چی اللہ تا ادره گی نو دا غصه بی بیا اگه یو لطیفه گنده دا خود عبرت تا یو وین خدا پلار روانه و یو سلی ور پسی روانو نا خدا چی مخ کتا سلی ور پسی نیغ روانو نو ادا خدا یه سلی تا وی ایرک سلی یک خوار شد ما پسی سر پار روان خوش پا کم تر کسا تاویگ ما پسی روان وی دمار سر ریل ویشق دو مینه میدل سر دمار ریل خواخه خدا و خیار و آقی ولی دی خواخه وی تا ریل خکولی وی زمان روز تو زمان بلا خور را روان دا غدا مارا دیتا خشتر چی ما سر مینه که زمان روز تو زمان بلا خور دا پدې لار هغه ما نه یاته خشتره نو دا غیب پسې شاته وکتل نو اپیرالی او سپسلو پینځه سپیرالی وس خدای خدای به خو باسي کما سره دی مينونه بل خو به مخ نه اړه او چې بل خو کله مې ته یاد کړنو بیا د ما نه توجه بل طرف ته واړول حقیقت باندې کسړې سوچ او کې نو که زمون الله سره مينه ونه مونږ به الله ته ودرېدو ما الله ورشو الله نه ناراضو
خوب رات دا خدای نه خوخ کاری مال دا دنیا کسب او دولت رات دا الله نه خخ کاری ولی اوس دا خدای وخت نه خدای لبرات لوبم پر خودل کن او بیا پاغه طریقه با الله توزیدو چې کومه طریقه دا الله دا شال سره مناسبه ده په خ طریقه با الله تودریږي خشوع خضوع سره مز باو کہ اللہ تب متوجہ شی خدا تب ادرے گے تب اگور جس تھا مس قبلے گی کرنا اس اسے قران کہ اللہ وہی مخ کے اعلان کئی دا روستانو خبر کہ منافقین متعلق اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالا يراؤون الناس ولا يذكرون الا قليلا کہ مانزه تو ادرے گی مدا سے مانزه تو ولاڑی سس پس پئی ستلے سو مان بھائی اور اللہ وہی دا منافق من زیادہ ہی اس بمنگا گور چے منگا گسنگے دے مانزه ته ودرېږي قام وکړو سالا سس پس هسې د دنیا کار چې کې یو ګنټه دوه ګنټې به ته لګې خو مونځ ته چې ودرې کله په یو طرف تاوې کله بل طرف به تاوې کله به یو خپه اوچتی کله بل خپه به اوچتی او که امام صاحب لږ غوندې قرت اوږد کړه او خدایه نو کله به دې سلام ګرځئ استاد چرته پکې تلی وې مونږ خو دې نن مړ کړو دومره اوږد قرت سس پس بی کله یو خو کله به سټ ګرئ او کله به اوږیره ګرئ او کله به زیو ځای ګرئ کله او بل ځای ګرئ د پیغمبر علیه السلام مخکې یو سړي لمونځ کاو ګیره یې وګروله ورته یې ده په مانځه کې خشوع نشته الله ته متوجه نه دی خپلې ګیرې ته خیال دی کله یو ځای ګروه او یراؤون الناس خلقو ته به ځان ښیي مونځ دې دپاره کوي چې خلک وي چې دی لمونځ کوي لا یذکرون الله الا قلیلا لږ غوندې به خدای یادوي نور به الله ته توجه نه دغه چې ودرېږي خدای ستا د رضا دپاره لمونځ کوم تا لره یا الله اکبر وی پکې هم توجه شته او که توجه نشته خدای طرف ته لا یذکرون الله الا قلیل لغونه به خدای یادی نور به الله ته توجه نی او قران کې الله وی ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر من سړی د ناروا او نو دا قبیح او دا غلط کارونه منې کوي من کوم سړی من د غلطو نه منې کوي دلته مونږ کو دلته کې ورزو غلط کو دلته مونږ غلط ناروا کو دلته مونږ غلط خذو ته ګورو دلته مونځ کو هلته غلا کو نو مونږ خو د مونځ د نارواونو او د غلطو نه منې نه کړو معلومېږي دا چې زمونږ دا مونځ مونځ نه دی کنه که مونږ زمونږ مونځ وي نو مونږ بیا د نارواو نه منې کړو مونږ بیا د غلطو نه منې کړو د فحش نه او د کنځلو د ګناه نه بیا مونږ منې کړو اوس قرآن خو دروغ نه وایي قرآن خو رښتونی وایي رښتونی کتاب دی چې قرآن وایي چې یاره مونځ سړی په صحیح طریقه وکړي دی به د ګناه نو نارواو نه بچ کوي مونږ خو یې بچ نه کړو معلومېږي دا چې زمونږ مونځ مونځ نه دی نو مونځ څه کوي جناب په صحیح طریقه وو کې د مانځه طریقه اوس واوره الله ته به ودرېږي خدای ته کله ته مخامخ ودرېږي قبلې ته به مخ کې او الله اکبر نیت بلاولو کې سورت یاد دوه رکعت نیت کوم د اخلاص دوه رکعت فرض د سحر د مانځه قطعي و سروي قطعي معنی یقیني په دې حاضر وخت په دې حاضر امام پسې په دې ځو کې دی راواله مخ مې د کعبه شریف په لور کو یا په طرف کو الله اکبر اللہ تو پورا ځان متوجہ کے گورا یادو ساتھ ہے نیت کے یو سلیب پا خلی ہونا ہوئی پروانشتا پرزلے کی راولا بس ہیدو دولا کاتا فرس کم او دا سحر منز دے او دے امام پسی ولالی ما اللہ تو درے گا بس دا کافی دے صرف چستا زلے کے دا تیرہ شوا پیغمبر علیہ السلام یو منز کے دا خلی نیت ندے ویدے پزلے ویدے دی اصلی نیت دا زلے دے کته په خله لګیا او گردان او کې په زړه کې توجه نه سوي نه ورته نو الله طرف ته د زړه ته متوجه شه مسبخین مونږ کې دا له کرا ولې چې سلو رکاته فرض نماز پخین الله تقوما او دائم امام دی امام پسې ولاړ ما او دا زیر وخت دی بس سره کرا ولا کعبه شریفې ته می مخ اصل کرا ولا په خله رغم مکوا او یا کله کې مې په خله وی خډې راخه خبره ده زمونږ د خلکو ته وایو چې په خولې نیت وایې زمونږ علما ځکه وایي چې زمونږ د خلکو خو هغسې دغه نشته نو مونږ ځکه وایو چې په زړه کې به یې ونیو په خولې به مو نه وایو نس به دې جوړه نه شي زه پرې په خولې خو به نیت وایي که نه نو زړه کې دا مانځه دغه را حاضر کړه په خولې هم ووایه ډېره بهتره به شي چې نیت ته وکړه نو الله ته مخامخ به ودرېږې نو الله اکبر به ووایې الله اکبر الله ډېر لوی دی څونه ښکلې معنا لري او لاسونه به اوچت کې تر غوږونو پورې په داسې طریقه باندې چې دا کټه ګوته ده مټه چې تاسو ورته وایې دا د غوږ دې پوسکی ته برابر شي یو جنګه ورسره او یا که لرې مې خو چې د غوږ پوسکی ته ستا دا مټه ګوته برابر شي
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نمانزہ متعلق راضی فرمائی چی نبی علیہ السلام گوتی اچھتے کڑے نو دا دے غٹا گوتا بے دا دے وقت دا پوسکیتا برابر وا او دا سلور گوتے چی دا کمی اگدیری دا بے دا وقت دے سرون تا مخاما خوے او دا لاس دا چی کم ملوان دا بے اگی تا مخاما خو نو یادی وقت پوری گوتے او جنگا وا کن جنگے خیر لکھ لرم بی پروانشتا خو چی پوسکیتا ستا دا مٹے گوتا برابری او لاسونا با گوری قبلی تا مخاما خوے دیر خلق چی منس کئی دا سی ادری گی بلکہ بعض خلق پکی دا سی کی دا تلیر مختر مخامخ کی نه دا با نکے قبلی تاو بلکل لاس مخامخ کی دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ خوم دا قلق دا سی با نکے بعض خلق غوگون اونی سی لکسین کی پا مانزے کی سلی غوگ نیسی او یا دیر خلق دا خو دیر خلق کئی چی دا لاس دا تلیر مختر مخامخ کی نا تلیر بلکل قبلی تا مخامخ کی دا ورغی بچے دے او حکمت پکی سدے پدے لاس پور تکولو کے دیکھ دیتے اشارت تے خدا دا ٹولی دنیا نا گولی زوی زارے ہم دیو خطا تا متوجہ والا رہے لیکن او سلے چاہتا ادری گی او ارس پریدی نو دا ارد لاسو ناسی کی چا خدا ارس میں شاہتا بسو غرزول لاس میں اچت کل دا ارس نا تبریہ کم بس دیو خطا یو تا تا اللہ والا رہے او دا توبی او شکلم دے دا لیکن پختو کی چی پختانے چی توبہ و باسی نو غوگ لگوتی یو سی نو دا گرنگی دام تا دی غوگ لگوتی یو لی یو خود توبہ و است دا گنانا بل دا خدا لو یت اشارت شو بل دا غوگلاس اولل دا دنیا دا ارس نزان پاکوال شو ارس شاعت غرزول شو دا لاس بوچت کے اللہ اکبر بوے دا خدا دا لویوالی اللہ ریر لوے دے بیا با لاسون رواخ لے او پا دے نام دا پاس بیوتا لے خو پا نام دا پاس تللو مستحب طریقہ رونو دادا چی دا مٹے گوتا دا گس لاس دا پا دے نوم دا پاس راولے دا گس لاسا مٹے گوتا او دا باقی لاس با دا نوم نلان دے کے یعنی دا لاس سو حساب پا نوم راشی او دا لاس سو حساب دا نوم نلاندی شی او دا تلی برا دی گس لاس دا تلی دا پاس راولی دا خی لاس تلی او دا دو گوتی چی کمی دی قچه گوتا و مطعه گوتا دا با دی گلی پا دیر دی ملون نراتاو که او دا دره گوتی و پا دی لیچ دا پاس اگده که دکه یو حدیث کی رازی چی نبی علیہ السلام پا نام لاس تلو بل صحابی وی دا نامنا بے لاس لاندیو نو منگواو چی بس نیم لاس پا نامک که دا نیم لانده که دعا خبری جوڑی شوی او بل حدیث کی راضی چی پیغمبر سام بدا ورغوی دا پاسو تلی دا تلی دا پاسا او دا سی حلقه بے جوڑا کڑی وا دا یو گوتا دا دوالا گوتا تیراتاو کا او حدیث کی راضی چی دا نبیر السلام دا گوتا با پا دا سنگل دا پاسا خوری وی گورا پا دولو بانی عمل را گی نو پا دا سی طریقہ با کے بعد سوکے پا خیرت لاسو نا کی دے سوک لاسو نا پا دلتاو نیسی نا گور اغا طریقہ با نمون اکا چی کما طریقہ مونتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود لی دا نو کار بجور شی نو بیدائی طریقہ باندے چی ادھا مونگ بازی خلق ہوئی کنا دے باندو کی رجومی منز مونگ دے امام سے پا مذہب نکی گی نو مالے اسرے مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ لکر و ماغا واقعہ تا بیان کرا مولانا شرف علی سے اب لکلی ری چی ہوئی مانے اسرے تا پوسو کے مولانا شرف علی سے بوئی کیا باندہ کی امام سے پا مذہب دے جمعی منس کی گی وی ماہو تاوی چنا وی اغاماتا وی روان شو زیرہ دا نکولو نخکول خدی کا نمون بے پکی کاؤ باندی خلکو دے جمعی منس پی نشتا نو دا نکولو نکول خدی مون بے پکی کاؤ وی ماہو تا اشارتو کچھ دا ہو قمقل دے سادر اس پوئے نشو وی ماہو تاوی چے حج کم دے کی گی قبان حج فرن دے وی ما تاوی چه نپا ما خو حج نلی فرض میں چه ولی وی چه دا غریب سلی ما حج لخو مکی مکرمی مدینی منوری تزی وی ما تا چه پای دینی که منس کوا حج کوا کنا دینی که او کوتاو گورا تواف تکو دل تا حج کوا وی ما تاوی چه ما فرض نلی و دا خو پا مکو مدینی که دا حج تعلق خو مکی مکرمی سر دی وی ما تا چه نکول خو نخو قول خدی پا دی دینی که کوا کنا تا خوازم چه نکولو نکول خدی نو دینی که کوا کنا نو خبر دا دا چی دا نکولو نکول خری خو پاگا طریقہ چی کما طریقہ تا پیغمبر علیہ السلام خود لی دا دا طریقہ با نیستے ما زان سول اسوات کڑے اخپل زان تا واچو لیو تا تا می زانو تڑو خدا استے اختیار دا چی ما سرسکے کوا نو بیا با سبحانک اللہم و بحمدک شورو کی سبحانک اللہم دا خود پاک پاک والی شو اللہ تدئ روی پاکی دا ہر قسم عیبنا خدا تال صفتون و سناگانی دی و تبارک اسمک خدا استا نوم دیر لوی دا برکت تے و تعالی جدو کستا شان دیر لوی دے و لا الہ غیر خدا استا نما سوا بل خدا نشتا و رسول مرخ کولی معنی چو
اوس یو سړی په دې معنی پوهیږي او دې سره مونځ وکړي الله تعالی الله په څومره خوشحالېږي. د هغې نه پس به بیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي، شیطان نه پناه غواړي، د خدای په نوم زه پناه نیسم د هغه ملعون شیطان نه، او بسم الله الرحمن الرحیم خاص په نوم د الله، هغه الله چې ډېر مهربانه دی او ډېر رحم کوونکی، د هغه په نوم زه شروع کړو. اعوذ بالله، بسم الله به ووایي، بیا به سورې فاتحه شروع کړي، الحمد لله رب العالمین. سوره فاتحه ما نام درته وکم، دیکھ ګوره د خدای صفت تلاول، الحمد لله رب العالمین، ټول صفتنا د الله لري. څومره خلق چې صفتونه کوي کنه، دا ګور ټول د خدای، که مونږ او تاسو د یو بل صفت کوو دا صفت هم د خدای دی. لکه مثلا زه وایم چې دا فلان کې سړی ښکلی دی، نو دا ښکلی والی پکې چا پیدا کړی دی؟ الله. د کوټې چې صفت کوم چې ډېر ښه جومات جوړ شو، نو دا په حقیقت کې د کانو صفت نه، دا هغه ګلکار صفت دی چا چې کوټه جوړه کړې ده. دغه رنګه که مونږ د انسان د صفت ذکر کوو، دا صفت الله پیدا کړی دی، دا په حقیقت کې د خدای صفت دی. نو ټول صفتونه د الله لري، کم الله رب العالمین چې د ټول مخلوقات پالونکی دی. الرحمن ډېر زیات مهربانه دی، الرحیم ډېر زیات رحم کوونکی دی، دا خو د خدای صفت دی. وکړه بیا وایي مالک یوم الدین، د قیامت ورځ چې کومه د جزا او د سزا او د حساب کتاب ورځ ده، دا هغې مالک الله دی، دا خو د خدای صفت شو. د هغې نه پس بیا د خپلې بندګۍ اظهار کول، ایاک نعبد، ای خدایا مونږ چې عبادت کوو دا ګورې خالص تا له کوو، بل چالی نه کوو. و ایاک نستعین، یا الله که مونږ امداد هم غواړو نو خالص تا نه غواړو، بل چانه نه غواړو. هغې نه پس دعا شروع شوه، اهدنا الصراط والمستقیم، یا الله مونږ ته نیغه لاره وخایا، نیغه د چا د جنت لا، صراط مستقیم هغه لار چې د افراط و تفریط نه پاکه ده، کږه نه ده، نیغه الله ته ورغلې ده، کومه لاره چې خدای په تا در روانه ده، او کومه لاره چې ستا رضا مونږ ته راکوي، کومه لاره چې ستا خوشحالي مونږ له راکوي، کومه لاره چې ستا جنت مونږ له راکوي، خدای په هغې هم روان کا. نو بیا ورته د هغه لارې ذکر هم کوو، صراط الذین انعمت علیهم، خدای د هغه خلکو لاره راته وخا چې تا پې ډېر احسانونه کړي دي، لکه هغه پیغمبران دي، هغه شهدا دي، هغه صدیقین دي، هغه نیکان خلک دي. خدای د دغه نیکو خلکو پیغمبرانو شهداو صالحینو په لارم خدای بوزا، غیر المغضوب علیهم، خدای دا خلک په غضب هم نوستا، دې باندې تا غضب نه نازل کړي، لکه یهودیانو باندې چې کوم غضب نازل دی، او ولد دوالین، خدای دا ګورې گمراهان هم نو. یعنی مطلب دا چې د هغه خلکو چې هغه ستا په غضب ککړ دي چې یهودیان دي، یا هغه عیسایان چې هغه گمراهان دي، خدای د هغې د لارې نه مګورې وساته. په مانځه کې مونږ د الله نه ګورې دا درخواست کوو، او عمل هم څه دی؟ د یهودو د عیسایانو سره جوړ توړ. سو کرته مونږ د خدای نه په مانځه کې سوال کوو چې اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، خو رښتونی نه یو پکې مونږه. مانځه کې خود سارم سلور دلائی دا دعا اکلا، مسبخین دی لس کرتا دا دعا اکلا، او ما زگر دی بیا سلور دکر دا دعا اکلا، ما خام دی پینزه کرتا بیا دعا اکلا، ما سخوتن دی نحا کرتا بیا دا دعا اکلا. نوافلو دا مستحبات نیلا وچه خدای گوری دا یهود لار او دا عیسایان لار امی ندر پکار گوری دا غینا میو ساتے، او ال تک چی روانی ام دا غی پلار روانی، نو خدای بوی ماسر ٹوکی کے سوال چی کہ ام دا کے چی دا غینا میو ساتا امی نرخ وخا، او نور کردار او تعلقات او دوستانه او یارانی او ا دې ټول هغه خلکو سره دي، خدای دې مته وساتي، مونږ ته خدای ان شاء الله ساتي، مونږ له مشران دې خدای وساتي. دا تا دعا وکړه نو بیا به امين، خدای دې ماره دعا قبول کړه. نو دا غي نه پس به صورت وې، دا موږ هر یو صورت کې دي، یا که مثلا یو سلی صورت وتا پورا یاد نی، نو درې سو آیتونو والا لنډي لکه دومره آیتونو به وې چې هغه ان اعطینا کالکوثر صورت برابرۍ، یو اوگد آیت تے لکه آیت الکرسی دا مثلا، یا نور اوگد آیتونا قرآن کشتا، یا دو آیتونا، خوچے پا مقدار کے دا انا اعطوینا کل کوثر و سورتنا لڑنی دا باوے. نو بیا با اللہ اکبر وے رکو لبلار شے، نو گورا تا ٹیٹ شوے کنا اللہ تا، لکه یو سلے چال سلی مشی لوردین دا سر و تا ٹیٹ کی، دا خپلی عجزے اظہار تاو کو، او چکل رکو کے نو طریقہ دا دا چی پا دی کنڈے با دا لاس کے دے، دا گوتی با دی گواری خواری کے کلکا با پی دا کنڈے ہونی سے، او ملا با بلکل اگدہ کے. یو صحابی فرمائی نبی علیہ السلام چی برو کو کولا مونگ بو تا قتل
نو ملا بے بالکل نیغا اگدوا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرمائی نبے دیر اخکتا کولا و نبے اچتولا او دا سی زمون فقہا لکی ملا بے اگدا کے چدا سر او دا کناتی دا بالکل یو بلتا برابری بای سرے دا پرکو کے دا سجدے دیتا گوری اگر سر اچتی گی نا رکو کے بعد اخپول قدمون تا گوری چکل قیام کے ولارے نو تبا سجدے چکم زیب لگے ال تبا گوری او پر رکو کے بعد خپو دا قدم نرے دا پنج دیتا با گورے تو چی دیتا گورے نوستا ترتیب برابری کی خپے با بالکل زور باورکے چی دا کنڈے دا زور ورکے دا خپے برا گنڈے نا نو درے دا لکم اس کم با اوے سبحان ربی العزوین پاک دے رب زمان پاکی دا رب زمان لرا پاکی بیانوم دا رب خپل اغرب چی غریر لوے دے درے دا سبحان ربی العزوین با اوے کم اس کم او امام با دری زلوی زیاد بناوی نکه پا قوم گی بیمارانم شتا بوداگانم پکشتا او کم سلوی چه امام پسی ولار دی یا زان لمنس کئی اگه دری زلوی پیزه کرتا دی وی او کرتا ناتا که نها کرتا یا او لس کرتا صحابه فرمایی که نبی علیہ السلام با سبحان ربی العظیم دمرا کرتا وی چوی مونگ باوی چه جیر شو تیرا منز دمرا با نبی علیہ السلام پا رکو که ولار باو دا صرف چه کم امام دی دری دل بوی سبحان ربی العزویم گره اتمینان سرا منگه پا منده وای ویسمانی پوی نشو پاکی بیانوم در رب خپل اغرب چه غلوی ری دری دل کم از کم او که امام پسی ولاره امام اگد کنو تزیاتو وایا پینزه اوه کرتا وایا زان لموز که سمر که زیاتوی لشو وایا دا غیر نپس پا بیا سمع الله لمن حمده بوی چه اغا سوک چه اللہ لسیفت کئی خود پاک اغا اوری ربنا لك الحمد ایزا مونگا رب تالا سنا دا دا خودے سپت تے او کسوک ربنا ولك الحمد وی دام سیدہ کسوک اللہم ربنا ولك الحمد وی دام سیدہ حدیثو کے طول لاغلی کمو خودے عوامو تدا سانتیا دا پارا داو چی ربنا لك الحمد اے رب ازا مونگا تالا سنا دا دا با گورے بالکل چی ملانی اگا کی دا با ہوئے ربنا لك الحمد بازی خلقی کنا قوما بالکل نکی خوچے رکونا پورتشی لاملانی غینو نیخ سجدے لدال شی ملاو بالکل نیغا کے کملا دی نیغا نکلو قوم دی او نکلن و منزلا برباد شو اسی زانو کلو امام ابو یوسف رحمت اللہ علی او امام احمد ابن حنبل امام شافی سیب او امام مالک سیب خوچی بالکل منزلو نشو او امام ابو حنیف رحمت اللہ علی بیامو چی واجب پاتی شو نوچی واجب پاتی شو نو واجب حکم حکم تقریبا دا فرض دی خو منزلا برباد شو یو صحابی راغی جمعات کی منزو که نبی علیہ السلام لراغی سلام پر واچھا و پیغان سامتو ارجع فسولی فا انکا لم تسولی در پاس منزو که منزی ندیکھ لے بیا لار منزو که بیا راغی وی السلام علیکم نبی سامتو بیا فرمائی وی ارجع لبا پس چه منزو که فا انکا لم تسولی تا منزی ندیکھ لے اگا بیا لار منزو که بیا راغی وی السلام علیکم وی واپس چه منزو که منزی ندیکھ لے دا خدای رسول مجھے قومہ دے وہ نکلا اوملا دے نیغہ نکلا منز دے بالکل نشو آنسی دان مکڑا ہوا من نمو آزان مکڑا ہوا دیتا دا منز غلوی دا زرزر منز کئی کنا او دا قومہ و سجدہ و جلسہ نبرابر دا منز غل دے نو خبہ برابر ملا نیغہ کا دا یو تسبیح پاندازہ خوب خامخا ملا نیغہ دم رب نیغہ چی ملا نیغہ کی او دا غینا پس وی ربنا لکا الحم پس او کدھا دینا زیادتا پکی ادھرے گی نو ادھرے گا نبی علیہ السلام بکلا کلا پکی دا سے بھی ربنا لکا الحمد اللہم ربنا لکا الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه مبارکا علیه ملع السماوات والارض وملع ما شئت من شئن بعد دون او دعا پکی علیستا دا غینا پس بھی اللہ اکبر نو لار بسی سجدے لہ فدا مونگ دا فقہا لکی فدا اللہ اکبر چی وینو پدا سی طریقہ باندیو آیا چی کلا سجدے لہ دینو الیف اللہ نشورو کا او چی سجدیر تندیری او رسو نو پری باندی ختم کا خو خیر که داسی دی ام نکلنو سو پروانشتا سجدیر بلالش نو سجده با خمز بوتا مدیدار او لگه دا خیرت برا دی رونونو نلره که لاسونا دا سنگلی دا برا دی خیرت نا غالو نلره که چی بلکو ستا سنگلی دا دی ددو نلره وی او ستا رون دا خیرت نلره وی او بیا جناب پا منزک با دا گوت را ماته که دا گوتو دا سرون بس قبلی ترا مخامخ که گوت دا سرا ماته که که دا ستا دا گوت قبلی تا مخامخ شی او دا لاسون با دا سکی دی که دا لاسون گوتیم قبلی تا مخامخ شی او لاسون با دا گوگونو لانده گده
پدا سی طریقہ کستا دا غوگ نسو کیا کانی رو گردی چی استادا دے ورغوی ادے تلی دا پاس رو گردی گی چی استادا نظر پا سجدہ کمی اخواب الخواہ نزی نبی علیہ السلام چی بس سجدہ لگولا دوارو لاسونو میانس کے بے لگولا نو لاسونو بلکل کے دے پوزا پوزا با مولا گے تندے با مولا گے برابر نو درے کرتا بوے سبحان ربی الاعلا زپاکی بایانم دا اغا اللہ چلوے دے او بیا سبحان ربی الاعلا سبحان ربی الاعلا کم از کم درے کرتا امام بدرے کرتا وی زیاد بنوی چی قوم تنگ نشی او زان لمنس کون کی چی سمروی خونا تکیبا وی یا امام پسی سوک ولار دے او امام اگدہ کون دے با مست پسی زیاد وی زیاد دے وی مستحب دی خو ماوی چی سجدہ بلگا فراخ لگے نو بیا باوی اللہ اکبر کی بنی جلسہ باو کی جلسی دا پارا بگا سخ پارا ماتا کی لکا مونکی سنگ ماتو پاغی بکینے او خیخ پا با بیاوم اقا سے ادرے چستا دا گتو دا سرونا دا قبلی تا مخامخی نو بیا بکینے لگون دی بدغا دیم کینے دا دوالو سجدو پا میند جلسا واتا وی بازی خلقی کنا سر لگون دی روچت کی بیا زرخ کتا گی یا لگو لی که سی منز او دا غلط منز پا میند که تاسو اندازو لگو لن یا دا یو منٹ یا دو منٹو فرق بی لگون سر روچت کی منز او نشو دا ازلان برباد کو بلکل بملا روچتا که جدا ملا نیغا که نو پکی نبی علیہ السلام با داگواری لستل رب اغفر لی خدای مو بخی دا پکی وایا حدیث کی ثابت تی ملا روچتا که رب اغفر لی خدای مو بخی بلکی نبی علیہ السلام با داسم رب اغفر لی ورحمنی وحدینی لی احسن الاخلاق لا یهدی لی احسنها الا انتا دا الفاظ پکی نبی علیہ السلام خدا علماوی پا نفلو کی وایا سنتو کی وایا فرضو کی خیر چی سمرا مختصری نو خبر دا نو چیت ملا رو چیتا که سجدین جلسا و توی لاسونو پا دوارو رونونو بانده که دی پدا سی طریقہ که دا گوت استا قبلی تا مخامخی بیا با دویا مسجدو که پدا غا طریقہ چی مادر تووی نو بیا با پاسی اللہ اکبر چی اوی نو نیغ با دویا مرکات تا پاسی دا سجدہ چی تاولا گولا دا تا پوزا خودی تا راخ کا لکه یو صلی سوکرو نیسی وی شا با پوزا را کاغا تو ما با شل ٹوٹے که خو پوزا برا ترا نکاغا او دا سجدی دا حیثیت تی لکا چی تا دا خپل پوزا اللہ تراخ کا نو گورا چی او صلی دا تصورو کی چی یا اللہ مارا تا گوری زان ٹیٹ کو لکا صلی دا جزی اظہارو کی او بیا پا سجدہ باندی پروزیو یا اللہ اغا خورا چی کمی سوک ملکی کنا دا تندی بورتاو نلگم دا پوزا برا نکاگم خو خدای تا تا یا ازا خامخارا کاگم یو دلولا گولا بیا دی سرو چت کے خدای بیادر ترا پوزا را کاگم پا دی طریقہ چی ترا موز کینو اللہ پی سمرا خوش آلے گی دعا سجدے باو کہ نو بیا با پاس اللہ اکبر باو نیغ باو درے گی دویم رکات تا اس دویم رکات چکتر شورو کے نو بیا با سبحانک اللہم نوے اعوذ باللہ تن ضرورت نشتا صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم نو با شورو کی سورت باوے ورپسی با پٹ آمین ہوئے ورپسی با فاتحہ باوے بیا آمین باوے بیا با سورت ورپسی ہوئے بیا ام دقا طریقہ دا چی رکولا بلارشی و قومہ با پکی برابر کے رکونا پاسے دو کے سجدہ باو کی سجدو میانس کی جلسہ دا برابر کے نو بیا پا دویم رکات کینے نو اتحیاتو بشورو کی او پا دویم رکات پا مدا سے کینے لکا ممکی دا دو سجدو میانس کی کینو گس اخ پا براماتا کی پاغی با کینے خیخ پا با ادرے اتحیاتو للہ زمون دا خلے عبادتو نٹول دا اللہ دا پار دی پا خلے لگی آئیو بل چالے نکو وصولوات او دا منگا دا چکم بدنی عبادتو ندی دام خدای تعالی کو وطویبات خدای کمونگ مالی عبادت کونو دام تعالی کو نو بیا با دا دی منز چی نبی علیہ السلام باندے کلپ میرات کی فرس کے دل نو آغا کلمات بلغن دی ہوئی لیشی لکا داغ وقت دا منز فرس شوئے دی نو دا خدا و دا پیغمبر علیہ السلام پا میانس کی چلا کم الفاظ داغا حکایت دا بوئے نو میرات کی نبی علیہ السلام لکی خدا پینز منزونا ورکل التحیات للہ والصلوات والطیبات دا یو ہر کلے پیش کر تا دالے سر روڑے دا تحفہ دے روڑے دا نبی علیہ السلام مرتدہ تحفہ یادکلا التحیات للہ والصلوات والطیبات خدای ما دا جزی دا روڑے دا دا قولی و بدنی او دا مالی بادتون میں خدای تعالی روڑے دا اللہ ذو الجلال سلام واچو السلام علیک ایوہ النبی اے پیغمبر پتا دے سلامتیاوی السلام علیک ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتو دا خدای رحمتون و دا خدای برکتون اتابان نازل شی نبی علیہ السلام بیا خوخیار روڑی رضیت کا نبی السلام علینا وعلا عباد اللہ السوالحین نو علیمانا دا چی پا مونگ دی سلامی
او په نیکانو بندگانو دې سلامي نو دا موږ د علماء لیکي چې دا نیکان بندگان ځان لکړو علینا یو وي په موږ ویل دا سره ګناګار مرګري کړل چې ما باندې علماء په ګناګار امت ته سلامي او ستا په نیکانو بندگانو دې سلامي بیا به د خدای د وحدانیت اقرار وکړي اشهد ان لا اله الا الله زه ګواهی کوم چې د عبادت لایق ما سوا د خدای نه بل څوک نشه واشهد ان محمدا عبده ورسوله هذه خبر موږ وایو کوم چې محمد صلی الله علیه وسلم د خدای بنده د خدای رسول دی نو که څلور رکعتې زمونځ یا درې رکعتې دي نو بیا پاسه الله اکبر به وایي دریم رکعت به وکړي دریم به تش کړي تش دا معنی چې صرف فاتحه به لولي سورت به نه لولي امین پورې به وایي او که دوه رکعتې زمونځ نو درود وایي په نبی علیه السلام او بهتر درود په درودونو کې درود ابراهیمي دي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد خدای کم رحمتونه چې تا په إبراهيم عليه السلام او داغه په اولاد نازل کړی دي هغه په نبی عليه السلام او داغه په اولاد نازل کړی تر صفات خاوندې او تر بزرګي لایق اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد خدای هغه برکتونه چې په إبراهيم عليه السلام او داغه په اولاد ته نازل کړو اذه نبی عليه السلام او داغه په اولاد نازل کړی بیا به دعا وکړي اللهم ربنا چونکی جامع دعا دا دا قرآن یا دا حدیث وارا دعا لستلشه و دا لیر جامع دعا دا نو دعوی اللهم ربنا اے خدای زمونگ ربا آتنا فی الدنیا حسنا مونگ لپا دنیا کم خکول جن راکی دا اغا جن چی دا نیکووی تا پی خوشا لیگی و فی الاخرت حسنا او پا آخرت کم خکول جن دا نیکو راکی و قنا عذاب النار او خدای مونگ دا اور دا عذاب نا بچ کی دا تا دا منزل پا آخر کی دعا کرو بیا بوی السلام علیکم ورحمت اللہ نو خی طرف تا با مخرا والے پا داسی طریقہ چی تا سلام وقتی دے خی و گیتا دے گوری خی و گیتا او بیا السلام علیکم ورحمت اللہ نو پا دے دویم سلام کے گسی و گیتا گوری خا اس چی رکوک لازی نو تا با دے خپو تا گوری او پا سجدہ کی با دے پوزی چی کم دیوی دقا جیتا با گوری نظر با دے بلخوان ندی او چی کلا پا قیدہ ناستے نو دے خپل غیق تا با گوری اللہ تا متوجہ دستا منز دے دا منزنه پس السلام علیکم و رحمت الله سره دا منزنه وته دا خود منز اغه طریقه وا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه صحابی ته وخوله خو لنډ خبره دا درونو چې په منزه کې ما د توي الله ته متوجه و درېدل پکار دی دا تصور قائم ول پکار دی چې دا زما او د خدای منز کې ملاقات دی زما او د خدای په منز کې بیانس کې دا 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 رب یو ربت دی یو نسبت دی او خدای ته پوره متوجه کېدل پکار دی د دې وجې نه رونو دا مونږ زمونږ د مسلمان د اتفاق یو لویه نښه ده ټول مسلمانان ګوره خدای خو هر طرف ته دی اینه ما تولو فسم وجه الله که قبلې ته مخکې او که دې خوا مخکې هر طرف ته د خدای رحمتونه الله متوجه دی تا ته لیکن ټول خلق به قبلې ته ولې مخکې چې دا ټول مسلمانان یو وحدتي یو اتفاقي یو اتحادي یو بله خبره درته کوم هغه لکه واورئ بل دا عذر چینی لکه باد شو باران شو یاره دشمن یاره شوه بعضی سلی دشمن نیاری یاسی نو پا کور بموند نکے جماعت تا منزل برازے پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا صلاة لجار المسجد الا فی المسجد کم سلی چی غا دا جماعت گاوندی دے جماعت تا راتلی شی او بیام دا جماعت تا منزل نرازے و کور منز کئی وری منزے و نشو دے بخامقا جماعت تا رازی او بل حدیث کی رازی چی کم سلی اویش منزونا زان لو کی یو منز دا جمعو کی دا برابر دی او یو بل حدیث کی راضی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ویڑے میں کی گی کہ دا جو صحابی مخ کے کم مانزتا او اقامت والا تیم چی اقامت شورو کا او زان سر یوسو ما شمان علاکان واخلم او پا دی کورونو گردم چی کم خلق جمع لنی را غلے چی دا کورونو پی اسوزو ما نو جمع لراتلل دا جمع دا مونگ امام ابو حنیفہ رحمتو یا دو قول دی یو کہ سنت موقت دا مشور دا خو بل قول کے گورد واجباتو نہیں سابی بل جمع کی چھو ادھرے گئے یو بل سلام متصل با ادھرے گئے یو بل سلام بازی خلق یو بل نلے لے ادھرے گی دا گوری گناہ دا پیغمبر علیہ السلام با قیدہ واس کو اتمو صفوفکم صفونم برابر کے سو صفوفکم صفونم نیخ کے او حازو بین الاعناق دا ستون یو بل سلام برابر کے او دا اگی یو بل سلام جنگ وے او دا میانس کی چھو دا کم خالد دا ڈک کے او دا بے فرمائل یو سو سپلیتے ہو بس روانے کی او دا به فرمایل نبی علیہ السلام چې مخ کې صفونه پوره کې بیا دویم بیا دریم بیا چې څو کموالی هغه په اخیری صفونو کې پرې ره نو کوشش پکار دی چې مخ کې صفونه دا برابری او صفونه نه غول پکاري بلکې او حدیث کې راځي نبی علیہ السلام او فرمایل وی صفونه نه کې ورې که صفونه نیغ نکړل نو الله بستا سو مخونه کاږي کی که صفونه نیغ نکړل بل حدیث استاسو په زړونو کې به خدای یو بزرا دشمنی پیدا کی
نو دی وجنه صفونه نه غول پکار دی او بل تقتل پکار دی او جخت بود رهگه یو بل نلری بنود رهگه او ما شومان رستکول پکاری ما شوم صف کے مخ کے ودرول دا نی پکار ما شومان ل پکاری چاغه رست ودریگی دا خو سم مختصر غونده د منځ متعلق بیان مدرته او په دې خیال دا مون زمون یو اهم عبادت ته او دا پدا سے طریقو شي چې د قبولیت درجه ته رسیدي که یو بنده یو جماعت کې ودسو کې خپې پاتې شي بل جماعت تلار شي نو دې بس کوي نو ګوره که یو انسان او دس او کې یو اندام ته ییر شو لکه مثلا د سر مسه ته ییر شو یا خپې ته ییر شو یا لاسونه ته ییر شو نو که رده دا باقی اندامونه اوچ شوي وي نو بیا به دوباره ودس کوي او که باقی اندامونه لا اوچ نی او لامده وي نو هغه اندام چې ته ییر دی هغه دوباره ووینځي نو کار کېږي لکه اودس یې وکړو او خپې ته یې اوچه پاتې شوې یا وروسته جومات ته لاړو ویې کتل خپې وچې دي خو مانه خپې ییرې شوې نو ودی ګوري که دا مخ او لاسونه لامده دي لا اوچ شوي نه دي نو ور دی چې صرف خپې دي ووینځي بس ټیک ته او که نه دا نور اندامونه اوچ شوي دي بیا به سر یې نه پوره اودس کوي او یو سړي صدقې فطر نه دی ورکړی بلکل اوس هم ورکولی شي خو هغه ثواب یې نه کېږي کم ثواب چې هغه وخت کې ودا درته ما مخکې ویلي وو دا خو ما خبره کړې ده چې هغه چاله زکات ورکول پکار دي چې په هغه خپله زکات ورکول واجب نی او یو سړی سرکاري ملازم دی لاهور کې ملازمت کوي د حکومت سره یې روژه نیولې ده روژه خو زمونږ د حکومت یوه ده کې اوس خبره نشته اختر له چاهې ته راغی یو دوه ورځې مخکې راغی او اختر دلته راغی اختر د حکومت نو دلته کې چېرې دلته به خلکو سره یو شان اختر به کوي چې کوم ځای کې وي هغې ته دغه دی ورکوي اعتبار زمکه کې تریاک تریاک څه ته وایي دا دغه ته وایي اپیم اپیم کرل او د هغې تجارت کول دا منې دا حرام دي دعا وکړئ رب العالمین زموږ په حال باندې رحم وکړي آفات و بلیات و مصائب و مشکلات و نمپام قدرمند و مسلمانانو دا حضرت مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعه تقریر او د عرسونو مبارک کیسټې به تاسو ته په مرزو بازار کې د ارچند پر روډ د بشیر جان په دکان کې ملاویږي.